غير المغضوب عليهم ندي غزب كل شوي بودي ولا الضالين او ندي گمراهان تركيب كدل تدوي احتمال دي غير المغضوب ده صفته ده الذين ذا بارا صراط الذين غير المغضوب اصل كده سيده لا رد اغا كسانو چتا بي انعام كده ده ده سوق دي غير المغضوب دا اغا خلق دي چه غزب پی نده شوه نو صفت شده الذين انعمت دا پارا او دلتا دا تفسير غوره ده چه تا دا سمانه وکی چه لار دا اغا کسانو چه تا پی انعام کرده ده دا سوق دي غير المغضوب پا دوی غزب نده شوه دویم مانا یا دویم ترکیب دلتا دام ده چه غير المغضوب عليهم دا دا سورات دلان دیکا اغا لارا کم لارا غیر لطب مضاف رو باسی غیر سورات المغضوب عليهم نلارا دا غزب کرشو نلارا دا غزب کرشو دام سیده خو اولنه ترکیب سیده چه لار دا اغا کسانو چه تا پی انعام کرده ده دا سوق دی غیر المغضوبی پا دوی غزب نده شوه غزب ستاوی غصه تا ماده دا غزب قرآن کریم کی سلیرش زل راغلی دا غزب و یغزبون دا ماده سلیرش زل راغلی د انسان په صفت کې غضب څه ته وایي غضب ثوران الدم وینه په جوش کې راشي رګونه راوپړسیږي انسان په قار شي دې ته غضب وایي دا غضب د الله شته خو د الله صفت جدا دی الله په قاریږي غصه کیږي حدیث کې راځي لکه څنګه چې بنده په قاریږي الله په قاریږي الله کله په قاریږي کله چې د الله یو حکم ماتیږي الله خفه کیږي دا زلزلی ولی رازی کله چې د الله نافرمانی ډیره شي الله خفه شي نظمکه ته وایي تزلزلی بهم په دې خلکو وخوځیږه زلزله راشي او د قیامت په ورځ به هم الله غصه یي هغه حدیث د شفاعت کې رازی خلک به آدم علیه السلام له ورشي نوح علیه السلام له چې ته الله نه شفاعت غواړه نو آدم علیہ السلام و نوح علیہ السلام و طول پیغمبران بوئی ان ربی قد غضب اليوم غضبا اللہ نن غصہ دے او منگو تاسو بدا اللہ دا غضب نا امان غواړو چی اللہ ستا دا غصی نا منگا بچ که زکا چی تا چاہتا پا قار شی او تا چاہتا پا غصہ شولی او تا چاہتا پا غضب کی رالی دا غی انسان تبا دے بعضی دسی کارونه شته چې د هغې د وجه نه په انسان د الله غضب راځي په کار ده چې د هغې نه سړی ځان وساتي هغې ته وایي اسباب الغضب د الله غضب په انسان وشي اول چې انسان باندې غضب کیږي د هغې سبب او وجه دا ده الکفر بغیا د ضد د عناد د وجه نه چې کفر کوي الكفر بغيا سورة بقرة لسكم سل آيات كي رازي بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله ودي آيات باخرة كي دي فباء بغضب چه سو كافر شبه ده الله غضب أو غصة نازل كرا دوهم پا اغا انسان دا اللہ قهر و غصه دا سوک چی و مسلمان پنا حق وجنی پا گناهونو کی بدترین گناه قتل دے دے مسلمان سورة النساء درینوی آیات کی اللہ فرمائی
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه. مؤمن چپنا حق قتل کا جهنم تخبزي خو الله بو تپقار او پغضب او پغصي. درم تبديل النعمة د الله نعمتنا پگنا بدلول. الله سړی له نعمت ورکی او دینا شکری کوي بدسی انسان الله غضب کوي. غضب يهود لا الله په بني اسرائيل لا په ميدان ته کې او نعمت را لېګا پاخه مړزان او خواګه شيزونه دا به خوړل. دوی ویل دام نه دی پکار, پیاز اوګه او دال او بادرنګ دام پکار دی. د الله غ نعمت بدل ک نو الله فرمای فباءوا بغضب على غضب دا وضربت عليهم الذل والمسكن وباءوا بغضب من الله. الله په غضب اختش. الله چې صدر کړی دی په دې راضی او خوشاله اوسي. بل چې انسان باندې د هغې د وجه نه غضب کیږي د الله هغه د الافتراء علی الله په الله باندې د دروغ خبرې جوړول. الله پسې دروغ ویل. سورت اعراف 70 آیات قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب. بني اسرائيل الله پس دروغ ویلو الله پہ غضب وک. بل غضب چی انسان باندې کیگی دا اغی دا وجن المجادلۃ فی الاسماء الشرکیہ شرکی نمون ویل. اے زمن پا دی معاشرہ کی خلق سوئی دا لوی زوان دے کنا پا دی اللہ دیر پا قاری گی دل او رزور کړی ده کنه. ولی دا جنډی پیسې ولاړې دا دس په دس دی دا ټک پټک دی دا پیر بابا دی دا پیرانی پیر دی دا کاکا صاحب دی دا غټ غټ نمونه دی د پاره ورکړي چې خلک شرک ته راوغواړي. نو په دې باندې الله ډیر پکاریږي. سورت اعراف 70 اتجادلوننی فی اسماء سميتموها. التا الله بي فرمائي بتا صبح غضب وش. بل پا اغا انسان دا الله غضب دي الارتداد عن دين الله سوكش دا الله دا دين مرتد ش اسلام پريدي يهودي شي عيسائي شي قاديانين و ملگره شي قادياني شي. سورة نحل يوصل شپاگم آيات من كفر بالله من بعد ايمانه الا من اكره وقلبه مطمئن بالايمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب. سوک چې کفر د سینه کوله او کې مرتد شي په دد الله غضب او غصه. بل سبب د الله د غضب او د غصې د پاره د جهاد نه تیښتا. مجاهد چې جهاد پریدي وس دس شتا طاقت شتا او جهاد نه کوي او جهاد فرض. او بیا خاص کر د میدان د جنگ نه راوتختي کور کې کینی. الله فرمای سورت انفال 14 آیات کې ومن يولهم يومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متحيزا الى فئه فقد باء بغضب من الله. كم مجاهد چې وتختید او کور تلاړه پسنګر کې تخت نه یادې میدان د معركه کې به مجاهد لګ تخت کې را رستکیږي با یوازې ګيري در رستکیږي به دلیل ورازي مرګرو لبرازي مور چیل برازی سر بخکتا کئی سینه با بچکی ڈال با اچھے زغر با اچھے زان با پٹھائی دیتا تیختا نوائی تیختا دیتا ہوئی چی جہاد پری دی اسلحہ کی دی کور کی کینی کہ دا کار چاہو کہ اللہ فرمائی دا اللہ غضب و غصہ پیرانا.
بل سبب چې انسان باندې د هغې د وجه نه د الله غضب او غصه راځي موالات الكفار د کافرو سره دوستي. په دې کې د بادشاهان تباه دي اکثر غټ غټ خلک دي د کافرو نه ډېر متاثر دي او ډېر ورخطا دي او ډېر د هغوی غلامي کوي او چاپلوسي کوي او دوستي. سورت ممتحنه دولسم آیات نه دغه عنوان شروع دی تر څوارلسم آیاته پورې. هلته فرمایي چې دا دولسم آیات اخیری دیارلسم آیات د سورت ممتحنه اخیری آیات. یا ایها الذین آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله علیهم. کافر سره به دوستی نه کوئ ولې به هغوی باندې غضب شوی دی او دا غضب به په تاسو وشي. دا بادشاهان دا حاکمان د دوی ژوند ټول په دې کې تیر شي چې کافر سره څنګه دوستی وکم. یو خو د کاروبار د پاره ده د ملک د ښه کیدلو د پاره ده تجارتي تعلقات دي دی. دیب نه اسلام منې نه کوي. نبی علیه السلام مدینه کې اوسېده د یهودو سره کاروباری پروګرامونه کړي دي چې وفات کېده یهودی نه وربشې واغستلې نبی علیه السلام سره پیسې نه وي او هغه قرض نه ورکولې وایي ګاڼه راله راکړه. نبی علیه السلام خپله زغره په ګاڼه کې ورکړه. وفات شو زغره د یهودی په کور کې پاتې شو په ګاڼه کې. دا تعلقات منی نه دي. تعلقات هغه منی دي چې ته د کافر سره الله مکه دوستی کې او د مسلمان خلاف کې هغه لګیا دی مسلمان وجنی دی وته راځه زما په دې سرک تیریږه. هغه لګیا دی مسلمان وجنی دی وته اډه کولاو کې جد دې نه اجازه اوچته وا. هغه لګیا دی مسلمان وجنی دی وته ټینکو نه زدر کوم. هغه لګیا دی مسلمان وجنی دی وی لار به تزخیمه دې ته دوستی وي. په داسې انسانانو د الله غضب راځي. بل سبب د الله د غضب مخالفت وعد الرسول. د رسول الله علیه السلام د وعدې مخالفت. هغه یو وعده ده او څوک یې نه مني. د هر پیغمبر وعده ماتول دا د الله د غضب سبب دی. سورت طه شپږ اتیا آیات چیس کې موسیٰ علیہ السلام قوم ته ویلو قد وقع علیکم غضب من ربکم فاخلفتم موعدی. دا الله غضب در باندې ذکر راځي چې زما وعده ما تکړه. ما د ته ویلو چې شرک مکوئ تاسو شرک وکړه. څو شو لس پې کوچې لس پوره شي. تلک عشره کامله. لسم د الله رب العالمین غضب و غصه په هغه چا باندې راځي. المحاجة فی اللہ چې څوک د الله په باره کې جګړه کوي. د الله په باره کې جګړه دې ته وایي چې د الله صفت رالی او بندلې ورکوي. لکه الله رزق ورکوي یره پلانکې رزق ورکوي. الله په غیب پوهیږي پیر صاحب هم په غیب پوهیږي. الله اولاد ورکوي پلانکې هم اولاد ورکوي. دا د الله سره جګړه شروع کړې. د الله مقابله کې کسان ودرولي دي. په داسې خلکو د الله غضب دی.